سلامونه د دې ونې مهم اقتصادي مسایل اوچا وای 13 مارچ میاشت 93% افغانانو پوره خواړه نه لرل د کار او دندو نشتون به خلک د هیواد پرې خودو ته اړ کړي بلخ کې یوې میرمنې لسګونه نورو ښځو ته د زده کړو او کار زمینه برابره کړې ده او په پای کې د بېوزلۍ په تړاو لنډه مرکه خره غلاست زه هیواد مالم او تاسې د بازار خبرونه ګورئ 13 مارچ میاشت په هرو سلو افغانانو کې یوازې 8 تنه پوره خوړو ته لاسرسی درلود د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر په افغانستان کې د لوږې او بېوزلۍ د زیاتېدو په تړاو اندېښنه ښودلې د اوچا مشرې د هغو میلیونونو ښځو ماشومانو او نارینهو په تړاو سخت اندېښنه ښودلې چې د یو وخت ډوډۍ هم په خورا سختۍ پیدا کوي د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ او سمون ادارې یا اوچا په خپل تازه راپور کې په افغانستان کې د سخت بېوزلۍ او فقر په اړه اندېښنه ښودلې ده اوچا وایي 13 مارچ میاشت په هرو سلو افغانانو کې یوازې 8 تنه پوره خوړو ته لاسرسی درلود د روان کال په مارچ میاشت کې په سلو افغانانو کې یوازې 8 کسانو کافي خواړه لرل په افغانستان کې د هغه خلکو شمیر چې د لوږې بېوزلۍ او غربت سره مخ دي د جدي اندېښنې وړ ده ورته مهال په دغه هیواد کې هغه میلیونونه افغانان چې ښځې نارینه او ماشومان پکې شامل دي د یو وخت خوړو د پیدا کولو لپاره کار کوي چې له نامعلوم برخلیک سره مخ دي د اوچا مشرې ایزابل موساډ کارسلن د هغو افغانانو پر ملاتړ او ورسره پر مرستو هم ټینګار کړی چې په تېرو اونیو کې د سختو سیلابونو او ورښتونو له امله ورته درانه مالي او ځاني زیانونه واوښتل دغو سیلاب ځپلو ته د مرستو رسولو او د بشري مرستو جلبولو لپاره د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت هم په یوه اعلامیه کې پر نړیوالو مرستندویو موسسو او سازمانونو غږ کړی چې په افغانستان کې د طبیعي پیښو زیانمنو سره مرسته وکړي نړیوال په سرګند کې چې دغه موارد چې ستاسو غوښتنې دي موږ کولی شو په دې اړوند باندې خپل اقدامات وکړو چې دغه چارې او دغه کارونه کولی شي د نړیوالو مرستو هغه لړۍ چې په افغانستان کې په اوس وخت کې په ډېر ټکني حالت کې روان ده هغه ته سرعت ورکړي افغانستان کې فقر او بېوزلي ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې ده او ټینګار دا ده چې افغانستان سره د بشري مرستې نه سیاسي کېږي کمک هایی که از طریق انجیو ها و نهادها به افغانستان میشه به اهلش میرسه یا نمیرسه اگر نمیرسه پسی باید مدیریت شوه مدیریت را کی کرده میتونه در جغرافیای بنام افغانستان حکومت حاکمی که در افغانستان است او خوب کرده میتونه که این مدیریت را انجام بده اگر برشان جامعه جهانی اعتماد بکنه و اعتماد سازی صورت بگیره که هم د ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغږی ادارې په تازه راپور کې ویلي چې سږنی کال کې 3 میلیونه زیات افغانانو ته بشری مرستې رسیدلې خو په وینا باید د غلوګ او بیوزلی بنسټیزه ختمه شي د کار او دندو نشتون به ډیر خلک د هیواد پرې خودو ته اړ کړي اقتصادي شونون کې او د غراز کاریګر وای چې لتیرو اتو میشتو راهیسی کاری فرصتونه کم شوی او د کورنۍ نفقه نشي پیدا کوله د اسلامي امارت غوښتنه دا ده چې کاری فرصتونه دي زیات کړي ترڅو ځوانان هیواد پرې خودو ته اړ نشي په کابل د اسلامي امارت له حاکمیت څخه باندې اته میاشتې تیریږي خو لای هم هغه ژمنه په بشپړه توګه نه ده پوره کړې چې بیروزګاره کسانو ته د کاري فرصتونه برابر کړي بېوزلي فقر او د دندو او کارونو نشتون هغه ستونزې دي چې د تیر په پرتله ورسره اوسمهال ډېر افغانان لاس او ګریوان دي پس له هغه نه مخکې یو چوکیدارۍ او دغه وبس هغه پیدا کېده مکتبو کې ګاردم وبس پس له هغه نه چې روزګار نه و دغه کراچۍ مثله دا یو کال بس دوه نیم لکه د ماشومانو په سر قرضار هم شوم بس هېڅ نور قدرت وس هم نشته ده سم دغه وباسو چې هر څه وشو یقین وکړه چې مونږ ماښام 1.5 روپۍ نه شو ګټه دا سپین ګیري دي دغه نه پوښتنه وکړه د ځوانان نه پوښتنه وکړه مونږ د اسلامي امارت نه دغه غواړو چې په وطن په څه حالات کې ده خلک در بدره دي وړه څومره قیمت دي غوړي څومره قیمت دي مونږ دا کرا دي د میاشتې هماغه لکه مخکیني دولت چې ټولوله 2.5 سوه روپۍ یا 3 سوه روپۍ دي مونږ نه کراچۍ په سر ټولوي هم اسلامي امارت ته ګټه ورځي هم خوار غریب دوا به ورپسې خوار غریب به ورته دوا کوي کارپوهان بیا حکومت تورنوي چې په دغه برخه کې منظمه پالیسي نه لري نو ځکه ورځ تر بلې هیواد کې اقتصادي وضعیت د خرابېدو لور ته روان دی وضعیت ډېر خراب دی او افغانستان پیسې کنګل شوي دي او دنیا په رسمیت نه پیژني زمینه د کار خلکو ته مساعد نه دی نو دې وجه اکثریت خلک دغه ته اړ شوي دي چې وطن پرېږدي او لاړ شي
او د مکتبونو د تللو په اساس چې تلل سوي دي د نجونو لپاره هم ځینې خلک وطن پریدي خپل د اولادو د آینده لپاره. نو دغه لپاره طالبان ته پکار وو چې په دې نو میاشتو کې اقلا یو استراتیژي، یو پالیسي، اقتصادي پالیسي درلودای شي د وطن لپاره څه دوی کولای سو او څنګه زمينه د کار خلکو ته برابر کړی وای. او متاسفانه چې دا کارونه زمونږ هم نو اوس هم د افغانستان د اوسني حکومت لپاره پکار ده چې موږ یو ملي ستراتیژي ولرو او همدارس داخلي محصولات باندې باید کار وسي، هغه باید تقویه سي، فابریکې چې کومې بندې پاتې دي هغه باید خلاصې، تر څو د ځوانانو لپاره کارموندنې زمینه په داخل د افغانستان کې مساعده سي. او ورسره موږ باید یو مختلط اقتصاد ولرو تر څو له اوسني وضعیت څخه موږ د ګزار طرف ته ولاړ شو، د بهبود طرف ته ولاړ شو. او موږ وکولای شو، همدارز موږ وکولای شو چې د داخلي او بهرني پانګوال لپاره په داخل د افغانستان کې د کار زمینه مساعده کړو. ډیره بیروزګاره کسان بیا شی بشماري چې که حالت همداسې دوام وکړي دوی مجبور دي چې د کورنۍ د نفقې پیدا کولو لپاره هیواد پرېږدي. ولا خلکو باندې دا غزه کړی دی چې خلک دې ته اړ دي چې وطن نه، دنیا خلک تاسو هم ګوري، ټول خلک یې ګوري چې وطن پرېږدي دی، وځي دی وطن نه، د بیکارۍ دی وجه نه، روزګار نشته، کار نشته، چې څه کار ونه کې څه به وخوري، خلکو روزګار نشته چې ګټه 500 روپۍ وګټي، کور کې به شي چې ویني ګټي شي وکړي. درته وایم چې دغه پرونه راځي مانګه دارا دونه ولا چې د ایران کې کوم ظلم کیږي، مثال بل کې کیږي، دا سیاست سره کړیږي، دا ملک لکه هغه سره مخ داندې والا مشکلاتو سره. نو موږ دغه اله د جالا دي دغه امارت ته برای ورکی، اله دي اتفاق ورکی، والا دي دا موږ ملک په قرار کی. که څه هم اسلامي امارت د واک له پیل راهیسې ژمنه کړې و چې په پسرلي کې به سترې پروژې پیل شي او زرګونه کسانو ته به کاري فرصتونه پیدا شي، خو لا هم هیواد کې ورستر بلې د بیکارۍ کچه په زیاتېدو ده. د هیواد په شمال بلخ ولایت کې وی مېرمنې اتیا نور خزو ته د کار زمينه برابره کړې ده. دغه مېرمنې یو مرکز جوړ کړی دی چې لسګونه نور خزینه پکې په زده کړو او کار بوختې دي. په بلخ کې وی مېرمنې په خپل شخصي پانګه شاوخوا اتیا نور مېرمنو ته د کار زمينه برابره کړې ده. دغه مېرمنې د مزار شریف ښار په یو څنډه کې یو مارکیټ جوړ کړی چې لسګونه ښځې پکې په کار او زده کړو بوختې دي. اینجا سی خانم در بخش تولیدات ما هستن، اینجا خانم در بخش آموزش هستن که فعلا آموزش خیتی میبینن. دفتری که بر ما همکاری میکنن سی خانم هستن که برشان دفتر آیویم هست، ما اونا معاشاتشان رو پرداخت میکنن که اینجا اینا میان فعالیت میکنن، بس تولیداتی که ما داریم هم برشان فعالیت میکنیم. په دې کارځای کې دیرش خزینه ښوونکي او 50 خزینه زده کوونکي ډول ډول جامې ګنډي او زده کړه کوي. خیلی تشکر میکنیم از شاروال صاحب، از کسانی که گفتن در اداره امارت نمیمانند ما کار و وظیفه انجام بدیم. ما از همه اول هم حالا آمدیم، شاروال صاحب که از ما هم کار بودن هیچ ممانعتی بر ما نداشتن، فقط گفتن در چارچوبات اسلام باشیم. دیگه که کار میکنیم بخش بازاریابی و تولیدات، اینجا همی حیاتی با ما هستن که در بازار رو میریم. مشکلات که زیاد است، یکی این از باد هوا گرم میشه، اینا جای ما خیلی گرم است، کولر نداریم، برق ما بسیار قیمتش بلند است که ما باید اگه چی باشه که اینا در سهولت وقتی که میاین اینجا کار کنن دیگه، در آرامش آسودگی. دیگه یکی ماشین آلات چی نداریم، داریم دیگه از این ماشین آلات مثلا پیشرفته نداریم، باز اگه از پیشرفته بگیریم برق ما بسیار بلند است، نمیتونیم ما. به همدی حال که بیاد مزار شریف خروال وای چه یاد مارکیټ کې د کارکونکو مېرمنو لپاره په راتلونکو کې د لا زیاتو کاري فرصتونو برابرېدو پلان لري. تقریبا دلته ډېر دوکانونه دي، هغه دوکانونه مخکې داسې بند وو، اوس موږ په کار اچولي دي، د موسساتو دوکان دې سره کومک کېږي، او موږ د دې په کار باندې ډېر خوښ یو، آرامه دي، دلته روزانه راځي ته مازدیګره پورې دلته خپل کار کوي، یا د بچیانو نفقه پیدا کوي، کوم شی چې دی دلته جوړي، خیاطي وي، هر شی چې وي د دنیا په مخه باندې شی دلته جوړي، لاسي شیان وي، ماشیني شیان وي، هغه بیا دې بازار ته عریضه کوي، خپل مشکلات د دغه ځای نه دي، خپل خانوادګي حلوي، نور همکاري ورسره انشاءالله شته ده. د دې مېرمنې دا ګام په داسې مهال دی چې تیرو اتو میاشتو کې زرګونه کسانو دندې له لاسه ورکړي دي. د سوداګرۍ او صنعت خونه وایي چې له تحول را وروسته
د هوایی دهلیزونو لاره د دوی سوداګری په ټاپه درېدلې ده. دوی وای هغه سوداګری هم په ټاپه درېدلې چې دوی د هند سره د واګا بندر لاره په قانوني توګه لرله. دوی له اسلامي امارت په دغه برخه کې د جدي پاملرنې غوښتنه لري. د سوداګرۍ اوسنیو خونه وای د هوایی دهلیزونو بندېدو سره بهر ته د افغانستان صادراتو کې کموالی راغلی دی. دغه خونه وای د هوایی دهلیز له لارې به وړاندې غالۍ، تازه وچه میوه او نباتي توکي بهر ته صادرېدل چې له شاوخوا لس میاشتو راهیسې دغه صادرات درېدلي دي. هوایی دهلیز چې کله جمهوریت سقوط کړی دی، هوایی دهلیز هم سقوط شوی دی، او هوایی کوریدور چې موږ د دې د لارې نه په زرونو ټنه تازه میوه او وچه میوه او همدارنګه غالۍ انتقالولې اروپا ته، همدارنګه هند ته، چین ته، ترکیې ته، عربو ته، دا ودرېدلی دي. او د دې علت دا دی چې دولت په هغه وخت کې سبسایډي ورکوله، تقریبا شپېته نه پنځه شپېته فیصده پورې د مصرف د هوایی دهلیز د دیقان او د زارې او صادر کننده سره د ریبیټ یا د همکارۍ په نامه باندې دا پیسې خارجیانو هم ورکولې او د افغانستان پخواني دولت هم ورکولې، هغه بندې شولې. الکوزی همداراز له هند سره د واګا بندر له لارې د قانوني تجارت په درېدو اندېښنه وښوده. د افغان سوداګر دي په شیرین بویه کې یو څه مواد مخدر پیدا شوي دي، او هغه زموږ دپاره تعصب خبره ده، او موږ د دولت سره د امارات سره یو ځای د دې تحقیق کوو چې شرکت یې معلوم دی، او شرکت یې د شمال د مزار د شرکت دی، او په دې کې یو شرکت د هرات هم دی. دا اسناد یې شته دی زموږ سره، شیرین بویه یې بار کړې ده. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ خونه وای که څه هم د سوداګرۍ کچه سږ کال یو میلیارد ډالرو ته رسېده، خو دغه صادرات یوازې د قیمتي ډبرو او سکرو په برخه کې و چې پاکستان ته لیږدول شوي دي. د قانون او پټرولیم وزارت وای چې د هیواد په 115 قانونو کې د استخراج چارې روانې دي. وزارت وای چې نوي قراردادونه یوازې 19 دي او پاتې له تیرو حکومت ورپاتې دي. د غراز تازه په 29 قانونو کار پیل کړی چې د حکومت خزانه ته د پام وړ عواید راوړل شي. د اسلامي امارت د اقتصادي کمیسیون دا اوس موږ ته امر کړی دی چې تاسو د غوریان د وسپینې چې یو ډیره ستره پروژه ده چې پر څلورو بلاکونه مو تقسیم کړي دي، هغه څلورو بلاکونه مو موږ داوطلبۍ ته اوس وړاندې کړي دي. د اعلاناتو پروسه شروع ده، نو د دې سره به سم د پروپوزلونو د جمع کېدو پروسه شروع کیږي، او د دې سره به وروسته بیا دی و شرکتونو ته په قرارداد ورکول کیږي. او د دې تر څنګ د سربو او د جستو د غور ولایت د تلک د ولسوالۍ دا تقریبا هغه قراردادونه یا هغه معدنونه دي چې په مجموع کې ویل سو چې د هیواد لپاره یقینا یو ځانګړی ستر رول لري. حکومت په کابل کې د سوالګرو د زیاتوالي مخنیوي په موخه جوړه کړې طرحه عملي کوي. مسولین وایي د کورنیو کار او ټولنیزو چارو وزارتونو سربیره ګاڼو نورو ادارو ته هم سپارښتنې کړې دي. کابل کې سوالګر زیات شوي چې د لاسنیوي اصلي مستحقینو پیژندلې ستونزمن کړې دي. د نړۍ په هر هیواد کې سوالګر شته، خو په افغانستان کې لامل بیکاري، بیوزلي او فقر ګڼل کیږي. سږ کال سوالګر واټونو ته د کاریګرو په څیر راوتي دي. پوښتنه دا ده چې دوی رښتیا ټول بیوزله دي او که کسبي سوالګرو خپل بازار ګرم کړی دی. دلته یو برخه رښتونی کاریګر هم شته چې وایي ستونزې زیاتې شوي او د کورنیو ساتلو وس نه لري. د غنداف اوس په واټونو کې سوال غواړي، وای د کسب پرمختللي وسایل هم په کار کې خنډ دي. څه کې نه حال ما بار د خانې نه هر د زنین شو دریم سه لګر په قزار زم چا لګر په قزار زم سرمایه ته سختې تیر می شونه و د روز هم کوجه می وښیم سه روز هم کوجه می وښیم کار نه قیمتي حال و ترخه ال سره ما سختې تیر می شو. خو پلازمینه کابل کې بیا داسې کورنۍ هم شته چې له کلونو راهیسې سوالګري دي او همدای کسب او کار دی. دیگه مجبور هستیم، دیگه چی کنیم؟ از نداشتن پیش هر کسی میریم دست خود دراز میکنیم. نداریم، زندگی ما اینه میره کم اولاد هست. چهار پنج خانه در یک جای هستیم. اینه میره کم. لطفا چه چه وایم چه
ټول گدای کوي لیو سره لیو سره گدای کوي خو کار نشته غریبی نشته شي نشته ایتا د کم په ټول به ځای شي په گدای ژوند تیری ول ټول په گدای ژوند تیری د کار او ټولنیزو چارو وزارت له کورنۍ او چارو وزارت او سری میاشتې سره په ګډه د هغې طرحې په عملي کولو کار پیلوي چې د ریاست الوزرا لخوا په دغه برخه کې منظوره شوې ده. بیا په دې سر کې هر اداره خپله مکلفیتونه لري، د داخله وزارت مثلا د ګدایان راټولوي تفکیکوي، او هغه ګدایان چې مثلا د ځینې گروپون لخوا و حسول سی چه مثل گدایی و که دایم تفکیک سی مثل زین راستی دا رختی ها بیوزلی کسان دای گدایی گری که ما شمان دای دا تفکیک نه ورست دا مونگ تا معرفی که دا مونگ وزارت دا کار و طولنیز و چهار وزارت دنده دا دای چه اغا ما شمان چه بیوزلی دای بی سرپرست دای ایش سوک نلری مونگ پا حمایه و مرکزونه که دوی تا روزن و پلان آرکو. هیواد کې که بیروزګاری د ګڼو افغانانو پر ژوند منفی اغیز کړی، خو کسبي سوالګر بیا د مستحقو پر حقونو پای او پیژندلې سخت کړي دي. کسبي سوالګرو په کابل کې د بیوزلو په نوم یو شمیر کمپونه هم جوړ کړي او له همدې لارې ځان ته د پیسو پیدا کولو زمینه برابره کړې ده. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. اوس هم په افغانستان کې د ولګې او بېوزلۍ د زیاتوالي په تړاو د اقتصادي چارو شنونکي دریا خان بهیر پښتو. بهیر صاحب، مننه چې بلنه مو منله. لومړی راته دا وایي، د نړیوالو راپورونو پر بنسټ په افغانستان کې ولګ او بېوزلۍ ورځ تر بلې په زیاتېدو ده، لاملونه یې څه دي؟ ولې د نړیوالو مرستو سره سره بیا هم دغه کچه مخ پر زیاتېدو ده؟ سلامونه او درناوی تاسو ته او ستاسو درنو لیدونکو اوریدونکو ته. د افغانستان موجود اقتصادي بحران دلایل یا عوامل واضح دي، مشخص دي، چې دغه عمده دلایلو له جملې څخه یو دا دی چې په افغانستان باندې هغه بهرنۍ مرستې چې پخوا کیدلې هغه مرستې تا صفر ته تقرب وکړ. دویم دا یو مقدار مرستې چې اوس هم دوام لري دغه طریقه په یو مناسبې طریقې نه ده، یعنی مؤثریت نه لري. او بله مسله هم دا ده چې هغه د افغانستان پیسې یا د پیسو پشتوانه چې په نړیوالو بانکونو کې ده، د هغه فریز کیدل یا کنګل کیدل دا غټه ستونزه جوړ کړې چې خصوصي سکتور د دننه سخته متضرر شوی دی. او د ده پر څنګ کې د افغانستان او تولیدي فابریکې یا شرکتونه چې دي، د انرژي او د پیسو د کمښت د نورو مختلف عواملو له جملې له کبله دوی خپل فعالیتونه یا هم ډېر راکم کړي یا هم ټپه درېدلې دي. د دغسې وضعیت دوام چې بېوزلي له نیمایي ډېر خلک لاندې کړي دي، څه پایلې لرلی شي؟ بې له شکه که چیرې دغه وضعیت مدیریت یا کنترول نه شي، د ده قیمت به ډېر جګ وي او د ده پایلې به دا وي چې د افغانستان خلکو بېباوري نسبت به نظام و نسبت به حکومت زیاتېږي، چې دا غټه ستونزه ده. او دویم دا چې د مهاجرتونو سرعت او شدت به لا هم زیات شي او د افغانستان څخه ډېر خلک به کډول شي او هغه سرمایه ملي سرمایه چې د افغانستان کدرونه دي دا به د افغانستان نه بیرون وزي. او د دغه لړۍ په دوام کې هغه ټولنیزې ستونزې او تاوتریخوالي به هم لا هم زیات شي. سم د لاسه د بشري وضعیت د سمون لپاره باید څه وشي؟ سم د لاسه یا په لنډ مهال کې د دغه اقتصادي ستونزو یا بشري وضعیت د سمون په موخه اړینه به دا وي چې په لومړي قدم کې هغه د افغانستان د ملکي خدماتو کارکوونکو چې دي، د دوی ماشونه په مناسب وخت کې او په مکمل ډول ورکول شي او هغه نظامي کارکوونکي چې و پخوا دا ټول د هر فرد پسې یو فامیل تړلی و، د دوی دپاره چیرې دا ماش ورکول نه شي دا ستونزه جوړوي، د دوی ماشونه به ورکول شي. یو تا زیات متقاعدین د تېرو کلو په افغانستان کې چې دوی ټول د خپل د فامیلونو متکفل دي، د دوی ماشونو پرداخت دا اړینه ده چې دا باید وشي. او د دغه وضعیت د کنټرول دپاره ضرورت دا دی چې د اشتغال زمینه مساعده شي خلکو ته، هغه وړې واړه تشبثات چې د خلکو د لاسه یې ورکړي د هغه د بیرته
د جوړولو یا هکولو لپاره باید کار وشي چې خلک د عایداتي منابعو خاوند شي تر څو چې د ستونزه حل شي او د خلکو لپاره د کار یا د اشتغال زمینه باید مساعده شي. په اوږد مهال کې د افغانستان د اقتصادي ځان بسینې کوم پلان ویني او هغه کومې سترې عایداتي منابع دي چې ګټه ترې واخیستل شي او د افغانستان د اوسني وضعیت په سمون کې ترې استفاده وشي؟ په اوږد مهال کې د افغانستان د اقتصادي ستونزو حل کولو په موخه اړینه به دا وي چې د افغانستان د کرنیز سکتور مسؤولین په دغې سې کې زیاته توجه وکړه، د افغانستان د خلکو دپاره، د افغانستان د بزګرانو دپاره هغه مناسبې لارې چارې او امکانات برابر کړه تر څو چې دوی بېرته خپل په کرنیزو کارونو بوخت شي او د افغانستان لپاره عایداتي منابع جوړ شي. او دویمه مسله د افغانستان د کورنیو صنایعو یا کورنیو تولیداتو مسله ده چې په دې باندې توجه شي، سهولتونه جوړ شي، د برېښنا مسله، د انرژي مسله حل شي، سبسیدیانې دغه تجارو ته یا دغه تولید کوونکو ته په نظر کې ونیول شي تر څو چې دوی د خپل تولیدي کارخانې بیا ورغوي او افغانستان لپاره یو عایداتي منبع جوړه شي. افغانستان د نیک مرغه په ښه جغرافیایي موقعیت کې قرار لري، نو د ده ترانزیت لپاره هم اړینه ده چې کار وشي د ګاونډیانو سره او د منطقې لرې او نږدې هېوادو سره او د اطمینان هغو ته ورکول شي تر څو چې هغو د افغانستان له طریقه خپل ترانزیتي مسایل حمل نقل شروع کړه تر څو چې افغانستان ته عاید ورسیږي. او په بله مهمه خبرم یا مسله په اقتصادي برخه کې دا ده چې د افغانستان الحمدلله کافي اندازه معادن لري، د دغه معادنو د استخراج لپاره او دغه معادنو څخه د ګټې پورته کولو په موخه کدرونه وروزل شي او دغه معادن په مناسب ډول استخراج شي او یا افغانستان کې په مصرف ورسیږي یا هم د صادرات لپاره زمینه مساعده شي او د دغه معادنو داوطلبي پروسه امکانات برابر شي تر څو چې نړیوال شرکتونه هم په دې کې خپل ونډه واخلي او د افغانستان لپاره کې اقتصادي منابع جوړې کړه. بهیر صاحب مننه، کور مو آباد. درنو لیدونکو، د بازار د خبرونه همدومره و. تر بیا د خدای پامان. لاله دلمو مننه.